سلفين خرجوا تقول تاسو جواب ورکون دا زوري خنه چې په مسرته کې ته ولا نه وځه دروغ وای ما زه غلطه خبره کوم او تاسو کې مت نیچ را پاسي ما ته وای چې په لسته دروغ وای دا خبره راځي نه ما زه خاله ته جواب پیدا دی او ځان کې چې ته غلطه خبره کوم چې را پاسي نه راځه دا دا مسلو دا چې دا موږ دروغ لوټلو یو خو دا چې کوم ټلویزیون دې دې هر څه تباہ او برباد کړ ځکه چې دا ما په څه خبر چې دي چې ما او چېرې دا خلکو کې اسلام په نوم باندې ځوانانو کې جذبه راشي او هغه غلط غلط کارو کې نو هغه باندې دوه لوغ لیکن هغه کې ما نور ډېرې خبرې کړې هغه خبره نه راوباس کې په ټول پاکستان کې یوازې لا مومون ته لا چې هلته کې 100% ګیس رواني چلتا کې 100% هر کلی سړک پوخي صاحب نو بس کړه په دې باندې 15 ارب روپیو لګي په سړکونو ارب اربونو روپیو لګي نن په نوخار کې یو کلی هم نشته دی چې هغه ته کچا سړک یو پوخ سړک نه ورته او چې کارونه کیږي او خبره یا ساتي غلې جوړيږي پاغه خدای دا پر او درېږي چې ټیکدار غلط کارونه کوي چې مچ خې وای بیا ذمہوار زیم ذمہوار زیم ولې غلط کار کوي زه په خپل دوه میاشتې مانګړ کې ناستم او زه شروع کې یو حالات بل رنگ و خو چې یو میاشت موږ خپل محنت وکړو نو خلک به راتلل